د هر یتیم غریب وسوی کپالت کړی دی د خیر الناس داری تل د خدمت کړی دی د خیر الناس داری تل د خدمت کړی دی د هر یتیم غریب وسوی کپالت کړی دی خیر الناس داری تل دا خدمت کړی دی دا خیر الناس داری تل دا خدمت کړی دی کوشش کوي چې دا یتیم په خپل خندا راولي دا هر بې وسا او غریب کور ته ښکلا راولي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ دا خیر الناس د پیج قابل قدر کتونکو د وینټر د یخنۍ چکم پیکج هر کال ماشومان ته ورکړل کیږي ګرم جورابې ټوپۍ جیکټ نو سا کالم داغه د پاره مونږ تنظیم شروع کړل دي پروس کال تقریبا د 1400 پوری ورکړې شوی ماشومان ته سا کال زمونږ ټارګټ چکم دی ردا 1000 د علاقې اول یتیمان او دویم نمبر مستحق ماشومان دته په خیر سره مونږ ګرم جیکټ او داغه سره ټوپۍ پیزار هم به سکال نو دا ټیم ز باباجی مارکیټ تراغلم چې کم چې زمون ملګری دی دا ارګنایزیشن سره تړلی نو عثمان بای یونس او یوسف لالا نور دا چې کم ملګری دی زمونږه دا زمونږ ذمہ دار ملګری دی نو د مارکیټ نه چې کم ملګرو د خپل طرفه نو په دې کې د سل پورې تقریبا د 100 نه په بره باندې دا چې کم بهترین کوالټي والا جیکټ ښه ګرم لکه بیکار چیز نه دی نو ماشاءالله دا به ټوټل تقریبا 100 دانې دا ملاو شو پایګه خو بهترین کوالټي والا پیزار 166 جوړي دا د باباجی مارکیټ د طرف نه نو دا ملاو شو بل تاسو دا دغه کې ګرم کوم کیټر دی دا د نفس پر لګاو ته دا ټول هم پدی ترتیب باندې ماشاءالله ګرم ډیر مزیدار نو دا به چا ته ورکړل کیږي دا به یتیمان ماشومان او کم چې مستحق دي په څه طریقه به ورکړل کیږي دا زموږ سره دفتر کې تقریبا 200 جوړې پرتی دي دا 200 سوټونه دا هغه سره جیکټ دي مختلف طریقو باندې دا واړه د ماشومانو دا او په دې کې زموږ سره 166 جوړې چې کم دي نو دا پیزار شو دا 166 جوړې دا د باباجی مارکیټ ته طرف نه دا ټول دا سوټونه دي دا ټول د ماشومانو سوټونه دي نو طریقه کار به زموږ داسې لکه څنګه دا باباجی مارکیټ دی دلته خلک د شاپینګ دپاره راځي د سودا دپاره او زموږ ترتیب به انشاءالله داسې چې مونږ 1000 جوړې کله پوره شي و زموږ سره 300 تقریبا دا پوره شولې سوټونه او دا چې کوم ښه بهترین کوالټۍ والا دي څه په دفتر کې پراته دي څه دلته کې تاسو دا ګورئ به چې 1000 زموږ سره پوره شي نو بیا به مونږ علاقې خلکو ته پیغام ورکړو دا هغې دپاره به مونږ یو ورځ چې کوم دی دې لپاره به مونږ انشاءالله یو ورځ وټاکو او تاسو ټول ته به انشاءالله دغه پیغام درکو چې تاسو په دې ورځ باندې راشي او فری ځانله شاپینګ وکړئ نو تاسو ته یو ځل بیا وایم هغه چې بهترین کوالټۍ والا کم پیزار دی نو انشاءالله دا به ورکړل کیږي او څنګه چې د انسان د ځان لپاره خو خی پکار ده چې د خپل چم کې په گاوند کې هغه مستحق یتیمان داوی د پاره هم خوښ کی او زه د باباجی مارکیټ چې څومره ملګرو د خپل طرف دا ورکړی دي داوی د پاره دعاګویو مزید دی هم د مارکیټ لا لا رونق ورکی الله دی برکت دی کاروباری چې څومره زمونږ ملګری دي الله دی د دیو په کاروبار کې مزید هم اضافه وکړي تاسو ټول په امین وایي جزاک الله خیر السلام علیکم ورحمت الله